ګرانو کتونکو ولب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن ته دغه بېوسه بېڅوکه زنانه راځي، موږ یې تاسو ته وړاندې کوو. تاسو خپله جانچ پړتال کوئ او بیا ورسره مدد کوئ. موږ پې د هغوی نمبر چې کوم دی نو په ویډیو کې دننه وایو، او خو زموږ په ذریعه ورسره کوئ. خو زموږ یو مقصد دی، هغه مقصد هم دغه دی چې دا تورسرې کمې راشي چې د دوی مدد وشي. اوس ډېر خلک دوی ته بې ځایه کالس کوي. د دغه بې ځایه کالس په وجه باندې دوی اکثره چې کوم دی نو بیا خپل هغه نمبر بلاک کی، نو بیا مسله روانه شي. هغه زنانه چې موږ تاسو ته وړاندې کړې وه چې 5 بچي دي، خلکو دومره تنګه کړه چې هغې 3 نمبرې بلاک کړې. په هغې موږ هم خلکه تنګ کړو، او اوس نور خلک هغه ویډیوګانې کوي او په خپلو ټیک ټاک یې چې یو دغه کالونه کېږي واده. نو واده په ټیلیفونونو نه کېږي، رشتې دا په ټیلیفونونو نه کېږي. دا مور او لور دي، دا مور او لور دي. د دې لورې بچي نشته، خاوند دی وفات دی، په یو کور کې ژوند کوي. ژوند څنګه تېرېږي مورې؟ بس ډېر ګران دی، بس الله د رحم وکړي. زمونږ ډېره زیاته بېوسي ده، په خپله ناجوړه یم. لور مې ګردې دغه دي پیل شوي دي، او زوی مې هغه د وینې بیمار دی. نو بس ډېره زیاته ګرانه ده، الله ته اسانه ده. موږ وایو چې د الله په رضا موږ سره داسې امداد وشي چې زموږ دا بیمارۍ هم الله پاک حل کړي. خپل کور هم نشته، د کرۍ لپاره راته رټل او سپېڅل کوي. د کرۍ وخت راشي نو موږ سره پیسې نه وي، نو بس خرچې نن سبا ډېرې زیاتې ګرانې دي، او ډېره زیاته ډېره ګرانه. څه به ویته په دې زما مور چې څووي بس هغه حالات دي. ستا خاوند څونه وخت وشي چې مړ دی؟ زما د خاوند 9 میاشت. 9 میاشت ده. 9 میاشت د خاوند د مرګ. نو ژوند اوس څنګه تېرېږي؟ ژوند بس ډېر سخت سره تېرېږي. مور مې د بس کله وي کله نه، بس وخت تېرېږي. خو زه په خپله باندې بیماره یم. زما د مور هم بیماره ده، زه هم بیماره یم. زما هم ګردو دغه دي، او مور مې هم بیماره، ورور مې هم بیمار دی. ژوند هم سم ډېر زیات ده. یوازې ژوند تېروئ دواړه؟ مور چې د لور لرې ښه شان رشته راشي نو ښه نه ده؟ رشته خو خو دا بیماره ده، ګردې خرابېږي. ډاکټر وایي څوک علاج وکړي نو بیا صحیح ده که نه؟ او چې علاج یې راول وشي چې ښه شي که ښه ده، بیا به ګورو. خو ته څه وایې چې خپل کور مالکه شم؟ چې کور هم نشته، ژوند راته ډېر ګران ده. موږ له الله پاک کور راکړي. ګرانو کتونکو روژه را روانه ده. روژه کې الب خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن به غواړي چې داسې غریبانانو له داسې بېوسه خلکو سره مدد وکړي، تعاون وکړي، څنګه چې خپله سلسله جاري ساتو. دا موږ ته د میاشتو نه کالس کوي، او نن چې کوم دی نو موږ ورته چې سهار به دغه ټایم کې راشه چې زه درځم چې تاسو سره ویډیو وکړم، نو ځم بیا بل خوا. نو خپل ځاني اوس په زنانو کې هم داسې خلک روتېري چې هغه دوکې کوي. خو دا زنانه زه پېژنم، دا د 400 اوسېدونکي دي، په دوی باندې ډېرې سختې تېرې شولې. دا مور چې کومه ده ماله د کلونو راسې راځي، خو نن یې ځان سره لورکۍ هم راوستی ده، روژه کې هم راځي څه ناڅه وله ورکړو. او د دغې لور یې 9 میاشتې وشوې چې خاوند یې وفات دی. نو په دې باندې دا نمبر دی، په دې نمبر د دوی سره رابطه کولی شئ، او خو زموږ په ذریعه ورسره مدد کوئ نو بلکل ورسره مدد کولی شئ. څوک ډېر خلک به درته وایي چې پارمونه دې روتېري، دونه پیسې دې روتېري، ګڼکپان به هم درته کالونه کوي. صحیح ده که نه؟ نو ګڼکپان نه به ځان ساتئ ښه، او چې دا څوک هم دوکه نه کړي چې هله پیسې رولېږه، پارم رولېږه چې ستا دونه پیسې درکړم. ښه، نو داسې خلک هم درته کالونه کوي، د هغوی نه ځان ساتئ. په دې حالاتو کې چې کوم دی عجیبه حیران کن دوکه باز روتېري. ګرانو کتونکو ضرور ورسره مدد وکړئ. ډېر د مجبورۍ نه دا کیمرې ته ولاړه، خاندان لري، خو لکه ته سوچ وکړې د دې خاوند نشته، د دې هم خاوند نشته، دا هم بیماره ده، دا هم بیماره ده، رور هم بیمار دی، او په در خورې په سر په پردو کورونو کې ژوند کوي. نو څونه حقدار دي چې دوی له ستاسو امداد راشي. دا به بلکل په ځای لګي. مننه.